بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الرخص فأنواع أربعة: نوعان من الحقيقة أحدهما أحق من الآخر، ونوعان من المجاز أحدهما أتم من الآخر. لك توكي دیکھا ان شاء الله زین سبق داسي چې خلق شبهات کی بریدي سم یقیني به ناراضي لکه کې شي شوبې مو به پکې ختم شي. موږ د عزیمت او د رخصت بیان کړو د فصل کې، یعنی دوه اقسام ته حکم تقسیم کړو، د هر یو تعریف هم کړو. یو د فرض او تعریف مثال حکم بیان کړو، دوا د واجب او تعریف مثال حکم بیان کړو، درې د سنت او تعریف مثال حکم ورسره اقسام څو شو څلور، او بهم د نفل او تعریف مثال او حکم او به کې اختلافي مسله هم بیان کړی و. پنځه واسه شی وکنه. واما الرخص نو شپږم واسطه تاسو لږ متوجه شئ. دلته به د رخصت د انواع بیان کوي. اصل کې د رخصت اولا دوه قسم دي. یو ته رخصت حقيقي ویل کیږي، یعنی حقیقت کې رخصت وي، عزیمت بل شوی او دا رخصت وي عذر د وجه نه. او یو ته رخصت مجازي ویل کیږي، یعنی مقابله کې عزیمت نه، اولا هم دا حکم شریعت کې. تاسو یو خبر لګیات ذهن کې کینه وای چې به درمانه اشتباه را نشي. موږ ویلو کنه او رخصت چاته وای چې اصلا بل حکم وي هم موجود وي، خو څو عذر وي دا غینه دې ترواولې دې به رخصت ویل کی ویلې مو کنه شروع کی. نو چې کله عزیمت موجود او موږ د عذر د وجه نه بل حکم تر وختلو، دې وخت کې رخصت ویل دا حقیقتا رخصت ته ویل دي. ځکه رخصت دغه ته وای کنه چې مقابله کې عزیمت وي بدن باندې پوه شو. او کله چې یو ځای کې عزیمت د سره ونه اثر نه او د الله تعالی طرف حکم د چا راغلی، مثالونه به راشي د رخصت راغلی نبی او ته دا رخصت ویل مجازي دي. ښه ولی ته رخصت ویل مجازي دي؟ رخصت کو چاته وای چې مقصود اصلي نه وي، دې ته وای کنه اولا نه نازل شوی دا حکم. دلته کدا سوچو کې دا خو اولا نازل شوی عزیمت د سره شته دی نه، مقصود اصلي دی نه. په کار دا رخصت نه بلکې دا څه وي به مو ته موږ څه وایو رخصت ورته وایو، ولی ورته وایو مجازا نه ورته وایو. په خبره پوه نه شولې. نو دا خبر یاد ساتئ ځین کې چې کله عزیمت موجود او څه د عذر د وجنم د رخصت په حکم عمل کوو، بیا کې ته رخصت ویل حقيقي دي. او که مقابله کې عزیمت نه موجود به مو ته رخصت وایو، دا رخصت ته څنګه وایو مجازا نه ورته وایو، حقیقت کې رخصت نه دی. بهرحال اولا د رخصت څو اقسام شو؟ دوا: رخصت حقيقي، رخصت مجازي. به د رخصت حقيقي دوا اقسام دي. یو رخصت حقيقي هغه چې حق دی او بل هغه چې غیر حق دی. څو قسم شو؟ دوا. او د رخصت مجازي دوا اقسام دي. یو رخصت مجازي اتم دی، مجاز توب کې اتم دی، او یو رخصت مجازي غیر اتم دی، مجاز توب کې اتم نه دی. چې اوس نه تشریح کوم ما په ذهن من به اخلاص نشي، یو به دی نو خبر باندې به پوه شي. صحیح ده. بهرحال څو اقسام شو د رخصت د بارت څلور: رخصت حقيقي احق، رخصت حقيقي غیر احق، رخصت مجازي اتم، رخصت مجازي غیر اتم. په پوه شئ. یو تعریف کوم مثال وي وګورئ دا. واما الرخص فانواع، تعریف د رخصت تر شوی دی. نو شرع کې لیکلي رخصت تعریف نه دی ذکر شوی، ډایرک ول اقسام ذکر کوي. ولی وای داسي تعریف نشته چې ټولو ته شامل شي. نه خپل موږ شروع کې کړو کنه هغه د تعریف ویلو، دوباره دا خبره څنګه کې چې تعریف نه دی شي. موږ ویلو کنه رخصت چاته وي ما بني علی اعذار العباد، دا د رخصت تعریف دی کنه بس چې د بندګانو په اعذار باندې بناوي. وان نو چې رخصت چې له فانوا ونار باتن دا غیر پر انواع دي څلور: نوعان من الحقيقه، دو نوع د حقيقي رخصت دي، احدهما احق من الاخر، یو به کې ډیر احق وي د بلنا. نوعان من المجاز، او دو نوع کې د مجاز نم دي، احدهما اتم من الاخر، یو نوع د رخصت مجازي اتم د په مجازيت کې من الاخر د بلنا بل غیر اتم دي. فاما احق نوع الحقيقه وصفه مرسي برابر. اول قسم تراشي د رخصت حقيقي احق تعریف دا چاته وي؟ دا رخصت ته ویل کیږي. خبره مې تکړه و مخ کې چې رخصت حقيقي باغی چې مقابله کې به څوک وي عزیمت وي. دا رخصت حقيقي احق هغه چاته ویل کیږي چې مقابله کې د عزیمت سبب هم موجود وي او د عزیمت حکم هم موجود وي.
وای نه شولې به په مقابله کې د عظمت سبب موجود وي په مقابله کې د عظمت به الفاظ دیگر د دې په مقابله کې من كل الوجوه عظمت موجود وي په دې ورسېدلې او سبب عظمت کې حکم د حرمت وي او رخصت کې حکم د اباحت اجازه خیر د جایز دی دلا نو عظمت کې حکم د حرمت وي د حرمت سبب موجود وي محرم او حکم موجود وي حرمت او به ور سره معامله د مباح کیږي یعنی رخصتي پکې وای نه شولې څه تعریف وکړو د عظمت حق د رخصتي حقيقي حق تعریف ده چې د دې په مقابله کې عظمت من كل الوجوه موجود وي څه معنا سبب د عظمت موجود وي او حکم د عظمت موجود وي او یعنی عظمت کې حکم د حرمت د حرمت سبب موجود وي محرم ورسره حکم موجود وي او بهم پر رخصت عمل کیږي یعنی شی مباح وي معاملہ سره مباح کیږي ذهن به اخلاص نشي مثال سره په پوهې شي لکه چې نسوي فاما احق نوع الحقيقه فما دا غفعل د استبيحه چې معاملہ ورسره د مباح وشي مباح شي رخصت حکم به ولګي مع قيام المحرم سره د دین څوک موجود وي محرم موجود وي یعنی سبب حرمت موجود وي وقيام حكمه او سره د دین چې څوک موجود وي حکم موجود وي حرمت موجود وي محرم موجود وي نو من كل الوجوه عظمت موجود دی کنه او به مو سره معاملہ د چا کیږي مباح کیږي رخصتي بږي مثل اجراء المكره لکه تو ګوري برات لکه مکره چې مکره پیژنې کنه چا باندې چې زور وشي لکه او ته وي د کفر کلمه وایا کفر وکړي وجنم دی الجائي کا اتم صورت چې کوم د اقرار دی چې هغه کې اسید وهلو خبر نه بلکې د مرګ خبره بږي وجنم دی ګینه د کفر کلمه وایا ګینه وجنم دی دې ته اقرار ویل کی تاسو وګورئ د کفر کلمه ویل دا مباح دی کا رخصت دی وی وایا لکه خودشته کنه توجه دلته اوس د کفر په کلمې د پارک محرم هم موجود دی سبب قران کې چې څومره آیتونه د کفر د ویلو دی هغه سم موجود دي نو سبب د کفر موجود دی کنه محرم ورسره حکم موجود دی بالاجماع حرمت د کفر وسم شتا نو وګورئ په وخت د اقرا کې محرم هم موجود دی آیاتونه د قران ټول موجود دي د کفر د حرمت په باره کې چې کوم دي ورسره حرمت هم موجود دی من كل الوجوه عظمت موجود دی بیا مو سم معاملہ د مباح کیږي وایذا کته د کفر کلمه وی تعالی حرام نه د خیر دی وای ورلکه خو د ایمانی ګولې دا په شرط دی وقلبه مطمئن بالایمان په مسله پوهه شولې مثال ولګېدو کو نه لګېدو یو روي مثل اجراء المكره جاری کېدل د مکره دی کما اقرا یاده بما فيه الجاء او استراری اقرا یاده ما کوم کې چې الجا موجود وي بما هغه اقرا چې باغی کې الجاوی یعنی زور پی وجنم دی وره خاصی وال نه یادای چې ش جاری کی مثل اجراء المكره کلمه الشرک کلمه د شرک جاری کی علی لسانی بخبل جواب باندې دا یو مثال شو پولیس په دې صورت کې میاد ساتي کدي سړي په عظمت عمل وکړو چاله کا سبب موجود دی د حرمت آیاتونه موجود دي حکم هم موجود دی یعنی محرم هم موجود دی حرمت هم موجود دی لہذا کفر کلمه نه مل دي شمه ثواب ورته ملاوي کی حکم را روان دي به مو څه ملاوي په دې پوه به دې مثال و افطاره فی نهار رمضان یو سړي روزه نیولې بوله دوی ټوپک یو د بسر کې خود وجنم دی ګینی روزه ماته کا ګینی وجنم دی مثال باندې پوه شولې دلته مسو ګورئ سبب د حرمت موجود دی حرمت موجود دی او به معاملہ د مباح ور سره کیږي یعنی من كل الوجوه عظمت موجود دی سبب د حرمت یعنی سبب د حرمت افطار موجود دی هغه قیام رمضان دی کنه رمضان قائم دی فمن شهد منکم الشهر فليصم سبب موجود دی او حرمت د افطار هم موجود دی روزه ماتول منه ده اجماع د ټول خلکو دی په دې پوه شئ به مو ته اجازه د خیر د روزه کماته نو ګوري من كل الوجوه عظمت موجود دی محرم موجود دی سبب
حکم موجود دی حرمت او به معاملہ اوسه چا کیږي مباح رخصت ہوتا دی اندام د رخصت کم یو قسم شو حق قسم شو کا دلتم کا عمل پازیمت وکینو ثواب ورته ملاوي کی بارا وای شولې بي اولانه دغه ثواب ورته ملاوي کی دمر می ویل سره و افطاره او په مثل افطاره افطار د مکراه فی نهار رمضان به و اتلافه مال الغیر بل مثال یو سری معنی بل کس ټوپک کې خذول او توي دا د پلانی سامان د هلاک کا دا کور دی اورو تواچوا دا دکان دی اورو تواچوا گینی وجنم دی دلته وسو غري د سری ته رخصت شته خیر د کور ته ورو اچو بس ټیک ده رخصت دی ورته نو من کل الوجوه عظمت موجود دی د بل مال هلاکول باندې چې کوم اسباب د غیر قرآن کې آیتونه دی هغه سم موجود دي او حکم بالاجماع موجود دی چې حرام دی بل مال هلاکول نو من کل الوجوه عظمت موجود دی به مو معاملہ د مباح کیږي ذخیر د جایز ده الله وای شلې به او که بازیمت د عملو کومل شو به ثواب ته ملاويږي و اتلافه مثل اتلاف المکره هلاکول د مکره دی مال الغیر مال غیر لرا وجنایت علی الاحرام بل یو سره د احرام په حالت کې د ول په ټوپک کې خودلو هغه جنایت وکا مطلب خکار وکا جها کور ولا سره کورواله وکا احرام په حالت کې به بزور وکو نو دا سره دې زم خان دي غریب خپل نه شو کولای چې ګورو چې داخله کې څنګه کوي هیڅ دا مقصد دی بهرحال د حالت احرام په حالت کې به جنایت وکړو نو دلته من کل لجو عظمت موجود دی سبب د احرام موجود دی او حکم د جنایت د حرمت هم موجود دی او به مو سره معاملہ د مباح کیږي جایز دی الله دم حق قسم نشوغه دلته کو بازیمت عمل کې صحبت ملاويږي وتناول المستر مال الغير امدا شان مستر محتاج شي مال د غیر تا یو سره بالکل ملکی کې خوراکونه کې د لوګي د لاسه بيخي خراب حالت کې دي ته اجازت دې کفر دې نور مالونه نه صرف پر دې مال پروت دي خپل مالی نه پر دې مالو استعمال ولې شي بيخي وګړي او خپل اوس هیڅ هم نشته او د بل کس روټي پرته نه د بل کس روټي خورل حرام ده کنه محرم می موجود دی پر دې خوراک کول او حرمت موجود دی یعنی سبب موجود دی حکم موجود دی به مسلمان عمل د مباح کی کې خوري نه وي خورا بس به عظمت باندې عمل کول شي وتناول المستر او تناول د مستر خوراک کول د مستر مال الغیر استعمال اول د مستر مال د غیر لرا وترک الخائف على نفسه الامر بالمعروف بل مثال یو سره د امر بالمعروف په لازم دی کنه امر بالمعروف پر کس تبلیغ پر کس لازم دی امر بالمعروف کا د فرض دی د واجب دی سنت دی او به د یو ظالم بچا مخې ته کولو کې خو به ډیر ثواب دی یو سره دی هغه ته پته راکړي چې عمل بالمعروف مې وکړو ناس بچا مې وجني یا چاته خبرو کوم دا مې وجني نو ترک د امر بالمعروف ترک دا مباح دی خیر دی حالانکه په امر بالمعروف د بار سبب موجود دی قران کې به زیات راغلي کنه امر بالمعروف د بار ډیر آیتونه دي قران کې او حکم موجود دی چې امر بالمعروف فرض دی او بهم د تا ته اباحت دی خیر دی مې کو ترک وکا او سبب موجود دی حکم موجود دی ور سره بهم معاملې د مباح کیږي دلته هم که بازیمت عملو کومل شو ثواب ته ملاوي کی واوري وترک الخائف یو پر خودل خائف علی نفسی چې خائف علی نفسی وی خائف پر متعلق دی چې پر خودل الامر بالمعروف پر خودل وحكمه ان الاخذ بالعزيمه اولى اکبر وګورم نشه اوس دې حکم پاتې شو د دې د رخصت حقيقي حق حکم سره حکم ادارې چې بازیمت معنی عمل کول اولادی کا پچا باندې عزمت معنی عمل کول اولادی خو رخصت مشتخه اول صورت سو وجنم دی کفر کلمه وایا دلته پر رخصت عمل څنګه جایز دی کړه سړی د کفر کلمه وای نه الله قضا شو خلدو حق من کل وجوه ختم شو او که کفر کلمه ونه وای
د حق پورا ادا شو د الله حق من کل وجوه ختم نشو خو زړه کې اوس هم ایمان شته کا بل مثال څو افطاری فی رمضان فی نهار رمضان کمل شي د حق من کل وجوه ختميږي او کرو جماعت کی د الله حق من کل وجوه نه ختميږي روسته به قضا راوړي کا کوم اولاد دا کولای شي کا څه وای به ور بسي ټول مثالونه کې وګوره هر یو مثال کې دغه شاندا چې په عظمت رخصت زکه جایز دی چې د الله حق من کل وجوه نه خرابېږي یا د غیر کس حق لکه پر دې مال چې هلاکو یا پر دې مال استعمال کو هغه حق مکمل نه خرابېږي د سبب ور کی کنه او کدا مل شي د حق مکمل خرابېږي ځکه رخصت معنی هم عمل کولای شي برحال وحكم ان الاخذ بالعزيمه اخذ بعزيمه معنی اولاده واما النوع الثاني فما يستباح مع قيام السبب وتراخي حكمه دا نن سبق چې موسونه ور پرې مرانه یریږي دا کم یو دی مولسم دام د عزمت د رخصت حقیقی قسم دی یعنی مقابله کې څوک شته عزمت شته خدا غیر احق دی ولی دلته مقابله کې عزمت من کل الوجوه نشته ګوره چې من کل الوجوه عزمت موجود مونږ ولته دا رخصت رښتې رخصت دی او احق قسم دی او چې مقابله کې عزمت موجود خو من کل الوجوه نو رخصت خوده حقیقی دی رخصت د ویل چې مقابله کې عزمت شته خو من کل الوجوه عزمت نشته نه دی وجنه وتڅنو وایو غیر احق ورته وایو نه پیږي به نه دا دې پورا تعریف څنګه دا رخصت حقیقی غیر احق تعریف دا دی چې د په مقابله کې عزمت من کل الوجوه نه موجود بمعنی دیگر دویمه معنی دا سي رخصت حقیقی غیر احق هغه ته ویل کیږي چې په مقابله کې سبب د عزمت خو موجود وي خو حکم فی الحال نه موجود ال دماغ کې څنګه سبب هم موجود د عزمت حکم موجود دلته سبب موجود دی نو دا خبره ټیک شو لکه چې مقابله کې عزمت من کل الوجوه نه دی موجوده وینه شلې پی سوي واما النوع الثاني فما يستباح چې یو شی مباح شي مباح ما قیام السبب سره د عزمت سبب یعنی سبب د حرمت فی الحال موجود دی وتراخي حکمه خو حکم فی الحال نه موجود حکم مؤخر دی نو دا بل نه بدل شو کنه شو مثال به څه کفطر المریض لکبر وګورئ مریض یو مریض چلے دی ته اجازه ده که روزه خوري نو دی خوري دا رخصت ده عزمت دار چې دا مریض چلے څو کی روزه ورسی دلته وګورئ عزمت معنی سبب موجود ده فمن شهد منکم الشهر د دې لپاره موجود ده خودم ردا چې حکم ورست دی فعدة من ایام اخر ته مؤخر دی د حکم کنه د مریض په باره کې د روزي حکم فعدة من ایام اخر ته مؤخر دی نو سبب د صوم فی الحال موجود دی حکم د صوم په حق د مریض کې فی الحال نه دی موجود نو سبب د عزمت موجود دی حکم نه دی موجود او به ورسره معاملات د اباحت کیږي د رخصت د خیر د خوراک کې وی کا دا د رخصت حقیقی د کم یو قسم نشو غیر حق نشو وګورئ کفطر المریض والمسافر دغه شان مسافر ته وګورئ دته اجازه دی چې روزه وخوري رخصت دی والله د مقابله کې مزیمت شته سبب د عزمت موجود دی فمن شهد منکم الشهر وسمشتا خود د بارک حکم مؤخر دی فعدة من ایام اخر نو سبب د عزمت فی الحال موجود دی او حکم مؤخر دی نو کوم یو قسم شو رخصت حقیقی غیر احق والمسافر یستباح مع قیام السبب نو فطر د مریض فطر د مسافر دا مباح دی سره د دینه چې سبب موجود دی او تراخی حکم او حکم مؤخر دی فيهما بدواړو کې توجه اوس په دې معنی تفریق کې مرسي خبر معنی خو پوه شوي تفریق به دې کوي بر وګورئ لکشان چې سبب موجود دی حکم نه دی موجود په دې تفریق کې په دواړو معنی سبب موجود دی کچري فی الحال مریض روزه نسی فرضی روزه ادا کیږي کچري فی الحال مسافر فرضی روزه نسی فرضی روزه ادا کیږي سبب موجود دی ځکه کنه حکم موجود دی او حکم مؤخر دی فی الحال نشته دې معنی تفریق سره اتوي ملګو ته وګورئ ولهذا دغه وجد صح سید ادا ولهذا دغه وجد صح الاداء ادا سید منهما د دوالو نه د مریض او مسافر نه د پس باندې تفریش ولا چې سبب موجود دی ولو ما تا قبل ادراک عده من ايام اخر ورش عبد الله ته خدای خو تباہ برباد کا
ولو مات قبل ادراك عده من ايام اخر لم يلزمهم الامر بالفديه. برو ګورئ منګ ویلي حکم رست دي کنه فلال نه دی موجود. په دې تفریدا ده کدا کسان مریض سره دی مریض روزه ونی ولا او دمن ورځ ته ملاونه شولې د صحت د لپاره چې روزه ونی سي وفات شي په دې مرض په حالت کې نه روزه به لازمي دي نه دی پی لاړې دي کا مسافر د سفر په حالت کې روزه ونی ولا فعده من ايام اخر وتملاونه شو او وفات شو مطلب حذر ترانه له سره نه روزه به لازمي دي ندي دا په خبره تفریدا چې په الحال ورته حکم نو ها ولو ما تک چې دا دواړه مړ شي قبل ادراک عده من ايام اخرى مخکې د مندلو دا شمیر د ورځو نورنا نو لم يلزمهم الامر نه لازميږي به دی معنی امر د فدی دی ته امر د فدی نه لازم ها وحكمه ان الصوم بس اخیره خبر جزء پات شول مړي سے بر وګورئ د دې قسم حکم سره بلکې قدرت ویلي وظیمت اولاد د دې حکم سره وي په دې کې رخصت اولاد د احناف په نظمانه سبق کې اولاد رخصت پکې اولاد ها ثم ویلو هلتم څه ویلو وظیمت اولاد کا دلتم عزیمت اولاد کا هلتم څوک اولاد عزیمت یعنی کدا مریض سره رجونی سي اولاده مسافر سره رجونی سي دا ول اولاده په پوه شولې وحكم د دینه ویلای چې ان الصوم افضل روزه چې دا افضل ده عند نازمن په نظم اختلاف نه تونه ویلو زمنګ د احناف په نظم مسافر د بار روزه اولاده کا شوافی وی افطار ولا اولاده دلیل په سره شوافی وی نبی علیہ السلام صحابه ته ویل اولئک کم صحابه چې روزه نیولې و د سفر په حالت کې اولئک العصات ویدانا فرمان دي او نبی علیہ السلام بل حدیث کې وایي دا نیکی نه د څوک د سفر په حالت کې روزه ونیسي لیس من البر الصيام فی السفر دا نیکی نه ده دې وجه نه په سفر په حالت کې روزه نه نیول بهتر دي یعنی رخصت باندې عمل کول بهتر دي موږ ته وینا عزمت باندې عمل کول افضل ذکر دي سبب د عزمت موجود دی کنه سبب موجود دی کنه دی فمن شهد منکم الشهر سبب ټول ته موجود دی ټول ته روزه حاضر شوی د رمضان روزه پاتې شروع د حدیثونه د جهاد په باره کې روزه نیولې و جهاد په خاورې وکي به سبق ویل تګرانی ګوره روزه کې نشي دي څه ورځي کې او که تاسانی خو به ټیک ده دغه خبره ده مولوی صاحب که پر عزمت باندې عمل وکي کنه روزه ونیسي نو رخصت ور سره خپل راضي اګه پر رخصت باندې عمل وکي نو عزمت ور سره بالکل ناراضي یعنی لنډه دار که پر رخصت عمل کوي کنه د دې نه زیات رخصت په عزمت کې پروت دی هغه څنګه که اوس روزه ونیسي نو سید سفر خو درکشن مشکل شي مرض پالت کې متعلق مشکل وي ټول خلک روزه دي او دام روزه دي او غم چې عام شي نو آسان شي غم مت آسان دي ټول خلک روزه دي بزم دې کې روزه وي او به ورسته کې چې رخصت عمل کې وسونه ني سرسته روزه ني ټول خلک به خوراکونه کوي ادا روزه ني ولي سخت به درماني نو د عزمت کوم رخصت د عزمت کې کوم اسانتیا د رخصت نه غزيته ده نو مقصد د رخصت اسانتیا راغه اسانتیا په عزمت کې ډیره پرته ده لہذا بادشاہ باندې عمل کول اولاد عزمت معنی ولی اولاد سبب هم موجود دي ورسره ام مقصد د رخصت پکې هم شته نو ګورئ ان صوم افضل عندنا لكمال سبب ذکر سبب موجود دي وتردد في الرخصه رخصت کې خو تردد دي چې شته کنه شته څنګه فلازمه عزمت چره تؤدي معنی رخصت معنی ادا کوي آسانتیا والا من حيث تضمن هذه سیت نه چې رخصت متضمن دي د دې سیت نه چې د عزمت متضمن دي ها رخصت لرا من حيث تضمنها يسر موافقه المسلمين صحیح شو د وجه دینه چې من حيث تضمنها د وجه دینه چې د عزمت چې متضمن دي يسر د موافقت د مسلمانانو لرا یسر لرا اسانتیا لرا کوم اسانتیا لرا چې ټول مسلمانانو سره موافقت د ټول روزه دي دام پکې روزه دي دې سره اوسه اسانتیا را لکنه یعنی رخصت پکې را لې هغه اسانتیا کوم مقصد د رخصت دی پکې را لا الا يخاف الهلاكه وليس یو سره وی مریض ما کوروجونی سم هلاکه کما نو بده وخت کې ولا په عزمت باندې عمل کول اولانا ناجایز دي اوس په رخصت عمل کوي کا منګم وایو په چا عمل کوي واجب دي چې په رخصت عمل وکي کچره وفات شو مرض په حالت کې به روجونی ولا وفات شو ګناګار دی
سفر بالت کې روزه په سخت او به روزه نيسي به چي دي به ګناګار دی ښا ځکه یو مباح شی او دا په عمل نه کوي او ځان مړ کوي مباح شی پر ځان مړ کول ګناه ده د روزه مباح ده فطر ودا ما تول د روزه ته مباح دی او به نه ماته یو ځان مړ کوي به ګناګار دی په پوه نه شول الا يخاف مگر دا کې ویریږي د هلاکت په خپل نفس باندې فلیس له به د لپاره جایز نه دی مسافر د لپاره ایب زل نفسه چې ځان وفات خرج ځان هلاک کی لاقامت صوم لپاره وللن الوجوب عنه ساقط څه وجوب ساقط دی روزه ترک روزه ولا مباح ده او دې پر ځان هلاکي بخلاف النوع الاول کې رواله چلته هلاکت ویر نه حالت به سبب موجود دی ور سره پکې رخصت معنی مشته دی حالت به رخصت معنی عظمت معنی عمل کول